بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د وحدت ټي وي کتونکو سلامونه نیکي هیلې مو منئ هر چېرته چې ښاد اوسئ آباد اوسئ تحیات سوکالي مو نصیب شه. قدرمنو نن درته په وحدت خپرونه کې د خپل یو بل ملګري بلکې زما استاد هم دی، زما سره هغه په سواد کې د ډیرو شاعرانو استاد دی. اکثر د ژوند برخه هغه د سواد په سیمه باندې ویستې ده او کله چې هغه په سواد کې و په محکمه پولیس کې و د شاعرانو ګڼ شمېر ملګري به د هغه نه چاپېر و او هغه تر زما پورې یعنې د هر چا ښه حوصله افزایي کړې ده. هغه کې خدای پاک دا صلاحیت یې ښی و چې هغه چېرته د چا حوصله شکني نه ده کړې. د سواد په ادب کې او بیا په خصوصي توګه په پښتو ادب کې د هغه ډېره لویه برخه ده. یقینا چې د هغه په لیک باندې خبرې کول به زما د وس کار ځکه نه چې ماته زده کړه کړې ده، خو خپل حق ګڼم، ملګری مې دی، استاد مې دی چې د هغه پیژندګلو ستاسو سره وکړم، د هغه شعري مجموعې ستاسو سره مخامخ کړم چې د څو کتابونو مصنف دی. قدرمنو هغه دی حبیب الرحمن افګار ملکن صاحب چې د څه صفت محتاج نه دی. هغه د 5 کتابونو مصنف دی، یعنی 5 شعري مجموعې هغه لیکلي دي چې په هغې کې اوله مجموعه چې دی هغه دستور د مینې دی. یقینا چې دستور د مینې به ځکه یي چې هغه کله هم ما لیدلی دی، بلکې ما چې په ادب په میدان کې کله قدم ایښی دی نو هغه مینه ویشلې ده او مینه یې کړې ده، ځکه نو هغه د خپل کتاب نوم دستور د مینې ایښی دی. قدرمنو کله چې څوک د مینې په لار باندې تګ کوي، کله چې څوک په انسان کې په معاشره کې مینه خپروي، محبت خپروي، د نفرت نه نفرت کوي، نو یقینا چې د هغه انسان ژوند او د هغه هر ګام به د ازغو په سوکو وي. ځکه نو د هغه د 2یم کتاب نوم د ازغو په سوکو دی. قدرمنو کله چې څوک د مینې په رستار یي، مینه خپروي او مینه کوي، د هغه ژوند د هغه قدمونه که د ازغو په سوکو باندې یي، نو کله چې هم انسان د ازغو په سوکو قدمونه اخلي، د ستونزو سره مخ یي، نو یقینا چې هغه به غریو نیولی هم یي. ځکه نو د هغه د 3یم کتاب نوم غریو دی. دغه شان کله چې د انسان ژوند د ستورو د مینې شي، د ازغو په سوکو د هغه تګ شي، هغه غریو نیولی یي، نو د هغې نه مینه، محبت او په خصوصي توګه د سپېڅلي مسلمانۍ خوشبو راځي، معطر زندگی هغه تیری. ځکه نو هغه بیا وایي چې بعد سبا یو ساعت سلامونه. دا د افګار صاحب بیا 4مه ناتیه مجموعه ده. قدرمنو څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې د چا څوک دستور د مینې وي، د چا د ازغو په سوکو باندې به خامخا تګ کوي. څوک چې د ازغو په سوکو باندې تګ کوي نو هغه به خامخا غریو نیولی وي. څوک چې غریو نیولی وي نو هغه به خامخا بیا متوجه کېږي رب ذوالجلال ته او د نبي علیه السلام چې په یاد کې د هغه په مینه کې به نعتونه وایي. کله چې د دې ټولو مجموعه را جمع کړی شي نو هغه چې کله قام ته ښکاره کېږي نو د هغې نه بیا جوړ شي چې د په بام په سر د ښکلا رنګونه. د بام په سر د ښکلا رنګونه دا د افګار صاحب 5م کتاب دی او دا بل کتاب زما سره چې دی دا غریو، دا تاسو اینئ دا د افګار ملکن صاحب کتاب دی زما سره چې دا وخت زما په لاسو کې دی. ما تاسو ته وښوم. قدرمنو افګار صاحب یو قامپرست شاعر دی، هغه په پښتو مین دی، په پښتونیت باندې مین دی. کله چې هغه خپل قلم پورته کړی دی، کله چې هغه د الفاظو امیر جوړ کړی د خپل قلم په زیره باندې، نو هغه د قام په مینه کې، د قام په درد باندې، د قام په ستونزو باندې، او هغه د قام هر بچی ته، د قام هر وګړي ته د جانان په نظر کتلی دي، د خپل ځان په نظر باندې کتلی دي. نو راځئ چې ستاسو سره د افګار ملکن صاحب یو څو شعرونه شعر کم چې هغه سوی افګار صاحب په خپل کتاب غریو کې وایي په 95 صفحه باندې چې فطرت کې زما نشته د الفت نه بغاوت. فطرت کې زما نشته د الفت نه بغاوت، زه څنګه وکړم ستا د محبت نه بغاوت. او نصیب د سړي سوری وي په تن پسې یې درومي. نصیب د سړي سوری وي په تن پسې یې درومي، هر څوک څوک کوي د خپل قسمت نه بغاوت. قدرمنو لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویل که نه چې د افګار صاحب هغه
ژوند او د هغه دستور چې دی نو هغه مینه ده. ځکه خو هغه په خپل غریو کتاب کې هم وایي چې هغه وایي چې زما په فطرت کې مینه اغېږله شوې ده، او کله چې د انسان په فطرت کې مینه اغېږله شوې نو هغه یقینا چې د نفرت نه بغاوت کوي او د الفت سره الفت کوي. او بیا د هغه دا شعر خو بیا سبل شانتي چې نصیب د سړي سوری وي پتن پسې یې درومي هر څوک څوک کوي د خپل قسمت نه بغاوت. قدرمنو رب ذوالجلال په خپل قرآن کې هم فرمایي چې د هغې مفهوم داسې دی. تاسو په دې کې د مستند عالم نه هم باقاعده تپوس کولی شئ چې الله تعالی وایي چې مؤمن مسلمان دا نه دی چې د مخ مشرق طرف ته کړي یا مغرب طرف ته کړي، بلکې مؤمن او کامل مسلمان هغه دی چې د په ښه او په بد تقدیر باندې یقین وساتي. نو الله دوی کې چې موږ په خپل تقدیر باندې یقین وساتو او د الله تعالی شکر گزار جوړ شو په هر حال کې. نو ځکه افګار صاحب دلته کې د قسمت خبره کړې ده، د تقدیر خبره کړې ده، او هغه وایي چې د تقدیر د قسمت نه بغاوت کول دا د انسان د شان سره هم نه ښایي. او کله چې انسان د تقدیر نه بغاوت وکړي نو هغه د انسانیت حدود کراس کوي او هغه بیا د انسانیت د لارې نه په یوه داسې لاره باندې په داسې لار باندې روان شي چې اکثر هغه په معاشره باندې بوج شي. ځکه خو پوهان وایي چې شاعر د قام سترګې د قام سترګې شاعران چې دي هغه هم وایي دې ته چې انسان ته داسې لار په ګوته کړي د شعر په ذریعه باندې د خپل قلم په ذریعه باندې چې هغه انسان محسوسوي خو هغه ته په نظر باندې نه راځي. دغه شانتي قدرمنو استادو سره زه د افګار ملکن صاحب یو څو شعرونه در سره زه نور شریکوم. راځي چې وګورو چې افګار ملکن صاحب څه وایي په خپل کتاب غریو په 108 صفحه باندې. زه په جرس د ازادۍ د وخت اوده پاسوم، زه په جرس د ازادۍ د وخت اوده پاسوم، پسا به نشم چې زلمي دي یو لښکر نه کړم. وطنه ستا پتنګ به نه یم نه ته شمه زما، وطنه ستا پتنګ به نه یم نه ته شمه زما، په محبت کې چې لمبه دې خپل وزر نه کړم. قدرمنو دا د حبیب الرحمن افګار ملکن صاحب دا یو دوه شعرونه تاسو نور هم اورېدو. یقینا چې د وطن سره مینه کول دا د ایمان جز دی او د دې نه یو سپېڅلی مسلمان بل څه کیدی شي چې هغه کله هم سوچ لري، کله هم قلم پورته کوي، کله هم قدم پورته کوي. نو هغه د قام په غم کې، د اولس په غم کې، د خپل هیواد په غم کې. ځکه چې هیواد د خدای د طرفه داسې یو نعمت دی چې کله په هیواد کې ازادي، خپلواکي، مینه، محبت او د هغې پالنه په صحیح طریقه باندې وشي نو هغه قام د سیالو سره سیال هم یو هغه قام په نړۍ کې لکه دستورو زلنده هم یې. خو شرط به دی چې د دې هیواد په دې قام باندې هم فرض دي چې موږ سوچ وکړو چې آیا موږ د خپل هیواد له څه ورکړل. هیواد مثال د کور دی، لکه انسان له چې الله تعالی یو ښکلی کور ورکړي او هغه ته کله کړکۍ ماتوي، کله ولا بنیادونه راکني، کله ولا دیوالونه راکني، کله ته روشندان ماتوي، کله ته دروازې ماتوي، او بیا ګیله د دې کور نه کوي چې دا څه کور دی، زه په دې کور کې څه کوم، د دې خو کړکۍ ماته، د روشندان ماته، د دې دیوالونه ماتي. قدرمنو هم دغه مثال د هیواد دی چې الله تعالی خو موږ له خپل هیواد راکړی دی، خو چې موږ د خپل هیواد له څه ورکړي من حیث القوم د دې هیواد د پالنې دپاره موږ خپل صلاحیتونه څومره په کار راوستي دي. نو په دې عقله باندې د افګار ملکن صاحب تاسو دوه شعرونه هم واورېدل. زه در سره یو ځلې بیا تاسو ته وایم چې هغه وایي چې زه په جرس د ازادۍ د وخت اوده پاسوم، پسا به نشم چې زلمي دې یو لښکر نه کړم، او وطنه ستا پتنګ به نه یم نه ته شمه زما، په محبت کې چې لمبه دې خپل وزر نه کړم. قدرمنو دا د افګار ملکن صاحب یو دوه شعرونه چې ما ستاسو سره هم شریک کړل. د هغه یو څو شعرونه زه ستاسو مخې ته نور راولم، غواړم چې تاسو هغه هم واورئ. هغه په خپل کتاب 103 صفحه کې هغه د خپل وطن سره بیا په خصوصي توګه د سیاحانو مسکن، د سیلانیانو مسکن چې هغه په وړکي سویټزرلینډ باندې مشهور هم دی، د نړۍ د ګوټ ګوټ نه د هر ځای نه هغې ته خلک هم راځي، او یعنې د انسان ارمان هم دی، او د هغه د احساساتو درزا هم د ارمانونو خوب هم دی. سوات چې خلک وایي چې سوات موږ ولیدی او د لرې لرې نه دلته کې خلک راځي. نو افګار ملکن صاحب په خپل کتاب غریو کې په 103 صفحه کې مدین باندې یو سندر لیکلي ده، خو یاد دي
چې دا سندره د نن نه تقریبا 30 کاله مخکې ما په ریډیو باندې هم اورېدلې ده. نو هغه وایي چې دا سندره ستاسو سره شریکوم. هغه وایي چې د سوات د دنګو ښایستو غرونو لمن ته، د سوات د دنګو ښایستو غرونو لمن ته مابوزه مدین ته اشنا د سیل دپاره، چې د هغه کلي خورې ورې کوټې ووینم، په سر د غرونو چې واورینې لوپټې ووینم، د ښایستونو د سپرلي هغه ګلشن ته مابوزه مدین ته اشنا د سیل دپاره. په بل بند کې هغه وایي چې سیند له مستۍ چې په غورځنګ چپې وهي او درومې، سیند له مستۍ چې په غورځنګ چپې وهي او درومې، مسته هوا د اچر زلفې خپروي او درومي، چې زه یم ستا او ته یې ناز زما دیدن ته مابوزه مدین ته اشنا د سیل دپاره. افګار ملکن صاحب په بل بند کې وایي چې د نور خاتنه د شینکو او بشیګرام سیلی، د نور خاتنه د شینکو او بشیګرام سیلی، د بل لوري د پکلۍ شګۍ شاګرام سیلی، چې ژوندون راوړي د هجران سوي بدن ته مابوزه مدین ته اشنا د سیل دپاره. اخیري بند کې وایي چې لکه د خوب مې غوړېدلی په لیمو کې اوسه، لکه د خوب مې غوړېدلی په لیمو کې اوسه، په زړه افګاره را سره په رنګینو کې اوسه، چې خوشحالي راشي زما زړګي بدن، چې خوشحالي راشي زما زړګي غمجن ته مابوزه مدین ته اشنا د سیل دپاره. قدرمنو تاسو دا سندره هم واورېده چې که افګار صاحب یو طرف ته قام پرست شاعر دی او د پښتونیت او ننګ مینه غیرت محبت چې د هغه په خټه کې اغېږلی دی، نو بل خواته هغه په سوات په سیمه چې کوم ژوند تېر کړی، نو یقینا چې په دې جنت نظیر سیمه څوک ژوند تېر کړي هغه به ورسره دغه شان رنګین خیاله هم وي. د هغه خیالونه به وخت په وخت او نوې نوې غزونې هم کوي، ځکه خو هغه د مدین او د سوات نقشه یو په یو داسې انداز جوړه کړې ده چې یقینا چې دا سندره څوک هم اوري نو هغه به دا سوچ کوي چې زه دې سوات ته خو خامخا لاړی، هسې خو هم د سوات ځای م چې د هر چا ارمان دی، د لرې لرې نه دلته کې سیاحان راځي. نو په ستاسو په منځ کې نور نه حایل کېږم، د افګار صاحب دا یو غزل در سره شروع کوم او بیا درنه اجازت غواړم. افګار صاحب وایي چې زما د پت د ګلالو کلي ته دا لاره ده، زما د پت د ګلالو کلي ته دا لاره ده، ملګرو تلي د پښتو کلي ته دا لاره ده، چې زندان دی په ګډا د زنځیرونو په اواز، چې زندان دی په ګډا د زنځیرو په اواز، هغه بې سره لیونو کلي ته دا لاره ده، او د خپلې خاورې خپل اختیار په نوم بدنام د عمر، د خپلې خاورې خپل اختیار په نوم بدنام د عمر، په قام میلو پښتنو کلي ته دا لاره ده، د غریو نیولي حسرتونو د سلګو قافلې، د غریو نیولي حسرتونو د سلګو قافلې، د ستړي ژوند د خوشحالو کلي ته دا لاره ده، او د سپور وربل د غمه شونډې د ګل تراړې تراړې، د سپور وربل د غمه شونډې د ګل تراړې تراړې، د تاله شوي پسرلو کلي ته دا لاره ده، او ای د افګار په تکل تلونکي پښتنې میلمنې، ای د افګار په تکل تلونکي پښتنې میلمنې، د ملکنډ د رانیزو کلي ته دا لاره ده. قدرمنو تاسو د افګار صاحب دا غزل هم اورئ، یقینا چې په دې غزل کې ډېر څه پراته دي، خو بدبختي زمونږ ده چې زه بار بار وایم مونږ چې کله هم غزل اورو نظم اورو مونږ یې د خوند دپاره اورو، نو زه بیا وایم چې غزل د خوند نوم نه دی، غزل د یو پیغام نوم دی، غزل د معنیت نوم دی، غزل د یوې معنی نوم دی، غزل د ورکې لارې د تعین نوم دی. که کله مونږ د ادب څېړنه وکړه او کله مونږ د غزل په معنی ځان پوهه کړو، د غزل په مفهوم ځان پوهه کړو او د دې خوندونو د ژوند نه مونږ ووتو، نو یقینا چې مونږ به په اصل ادب باندې هم پوه شو، مونږ به د شاعرۍ په معیار هم پوه شو، مونږ به د شاعر په معیار باندې هم پوه شو. قدرمنو ستاسو په منځ کې نور نه حایل کېږم، په لوی الله مو سپارم، د خپل ځان خیال ساتئ، ډېره ډېره مننه، ښاد او آباد اوسئ. سلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.